داز ما استاد ده دز چیر اولم سرجن تو تکمی صبر اے دکی مو ملګرو که تاسو ټیک ټاک استعمالوي دین علاوه سوشل میډیا استعمالوي خاکسار نومي الک به تاسو ډیر زیات خپې جنئ د ټول نمخ کې در سره د دې لک تعارف کوم خاکسار چې کم دی هغه د لویر دیل جندول سیمې سره تعلق لري په اسلامي پوهنتون کې د پښتو ژبې زده کوونکی یعنی طالب علم دی سو ویډیوګانې د هغه په سوشل میډیا خاص طور په ټیک ټاک باندې راځي په کوم کې چې هغه ډېر زیات جذباتي شوی وي دې نه علاوه اوس کا ریسنټ کومه ویډیو تاسو وګورئ په هغې کې راپاسېدلی وي کومې تعلیم اتوي دې نه علاوه کوم د اسلامیک پوهنتون نور داسې کوم کلاس فور ملازمین شو ټیچر شو دې نه علاوه نور کوم انتظامیه چې دا هغې سره چې په کومه ژبه باس کوي څه قسمه خبرې ورته کوي هغه به هم تاسو اورېدلی وي څه خلک د دې ډېر زیات غیبت کوي یعنی ځینې خلک پې نیوکه کوي څه خلک د دې صفت کوي چې یا خاکسار چې کم دی هغې له داسې پکار دي او داسې کول ولې پکار دي د ټول نه مخکې راځو آیا چې واقعي داسې کول پکار دي که چرې زموږ د خیبر پښتونخوا دې نه علاوه زموږ په پاکستان کې چرې هم داسې یو سړی هغه پیدا شو او داسې په هره انتظامیه کې هغې داسې کاروایي شروع کړه نو زموږ د پاکستان کم سیستم چې دی هغه به ډېر زیات ښه شي ځکه چې هر طرف ته به هغه کم خلک چې وي به په یره کې وي د داسې یو کس نه نو په دې طرف که موږ دې ته سوچ وکړو نو ډېره زیاته ښه خبره ده چې خاکسار کم څه کوي هغه ډېر زیات ښه کوي یعنی لایبرري بندوي د هغې د کولا وهلو کوشش کوي دې نه علاوه نور کم منیجمنټ کې څه کار مار وي هغه کې دا بھرپور هیلپ کوي اوس که موږ راشو د دې نیګیټیویټي خبرې طرف ته نو هغه دا ده چې کم کار دا کوي نو ویډیو داسې دغه نه دي کول په کار ځکه د اسلامي پوهنتون کم نوم چې دی هغه بدناموي ځکه که اوس یو کس هغه څه په تکلیف کې وي هغه کم آپ سی بن وي نو دله دا نه دي کول په کار چې هغه ورشي او د هغې کم تعلیم عادي کې شیشې مادي کې نو دا هم یو بله غلطه خبره ده کم طالب علمان چې دي هلته کم سبق چې وي سټډي دپاره تللي دي په هغو باندې هم ډېر زیات غلط اثر پرېوځي د دې نه نو دغه معلوماتو دغه ویډیو به تاسو سره شریک کړه امید لرم ویډیو خوښه شوي که ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کوي او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کوي د داسې نورو ویډیوګانو دپاره انشاءالله په بله ویډیو کې به میلاوی ګو د نن دپاره دا کافي وه د لوی الله په امان.